زه د اګریکلچر یونیورسيټي ټول سټوډنټانو ته ټول فرندز ته دا ریکمند کوم چې څوک د یو کې پروسس کول غواړي نو تاسو هایر ایجوکیشن ډایرکټ سره رابطه وکړئ کنټیکټ ورسره وکړئ او ډیر سموث پروسس کوي ته مطمئن خپل ځان لا نو تاسو مو سره کنټیکټ وکړئ او خپل پروسس په سٹارټ کړئ. السلام علیکم، زما نوم شاداب دی، زه پېښور نه تعلق ساتم. ما ریسنټلی BS کمپیوټر ساينس وکړو اګریکلچر یونیورسيټي نه. زما اوس یو کې نوې ویزا راغلی ده په 2 ډیز کې راغله. زما د مونفورټ یونیورسيټي کې ایډمیشن وشو. زه ډیر شکرګزار یم د هایر ایجوکیشن ډایرکټ چې ما سره دومره سموث پروسس شو او زما د یو کې ویزا په 2 ورځو کې راغله. زه یو ورځ ناستم ما فیسبوک سکرولینګ کولو، ما ته یو اډ مخې ته راغی چې هغه د هایر ایجوکیشن ډایرکټ و او هغه د سره ما بیا کنټیکټ وکړو پرهان بھائی سره. نو هغه د مونفورټ یونیورسيټي باره کې د ما تاسو وغیرہ کو نو هغه مال بیا پروسس سٹارټ کو او ماشاءالله زما نن د 2 ډیز کې د یو کې ویزا راغله. زه رالم پرهان بھائی سره ملو شم، هغه ما ته د مونفورټ یونیورسيټي د اپلای وکړه. هغه نه بعد بیا کوم چې د دې انټرویو دا هغه ته زه پریپیر کوم، ما سره ډېر هیلپ وکړو هغه پریپریشن کې. بیا هغه نه بعد زما کاست لیټر راغو او بیا هغه کې ما ته 3000 سکالرشپ نو مطلب ډیر ښه پروسس یې ما ته وکړو، سکالرشپ هم پکې ما ته راغو. نو زه ډېر خوشحاله یم دینه. نو زما ټول ملګرو ته درخواست دی، ټول اګریکلچر یونیورسيټي وایي ته، پېښور یونیورسيټي وایي ته، اسلامي یونیورسيټي وایي ته چې هایر ایجوکیشن ډایرکټ نه خپل پروسس وکړي ځکه چې ډېر سموث پروسس ما سره وشو او زما ټول ویزا 2 ډیز کې ولګېده. زه د اګریکلچر یونیورسيټي ټول سټوډنټانو ته ټول فرندز ته دا ریکمند کوم چې څوک د یو کې پروسس کول غواړي نو تاسو هایر ایجوکیشن ډایرکټ سره رابطه وکړئ، کنټیکټ ورسره وکړئ او ډیر سموث پروسس کوي ته مطمئن خپل ځان لا نو تاسو مو سره کنټیکټ وکړئ او خپل پروسس په سٹارټ کړئ. هایر ایجوکیشن ډایرکټ ایجوکیشن ویداوت باونډري.